نو عبد الرحمن بابا فرمایي وی کپ عمر مړېدل غواړې دا نشته، کپ عمر مړېدل غواړې دا نشته، او یا د مرګ خلاصېدل غواړې دا هم نشته. او د اوربشو نه غنم نه پیدا کېږي چې ازغي کرې او ګل غواړې دا هم نشته. او د پولي سرات په نرۍ لاره د منزل دی، په هوا کې تېرېدل غواړې دا هم نشته. نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي، که درانه درانه تلل غواړې دا هم نشته. نو رب رحیم دی خو زموږ عمل به ګوري، که په سوال جنت ته تلل غواړې دا هم نشته. نو ته دې هم تیاری وکړه مسلمانه، همیشه که اوسېدل غواړې دا هم نشته. مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل، په چلول سره کتلل غواړې دا هم نشته. او د طاقتور مرګي خلاصې نشته رحمانه، واپسۍ کې که راتلل غواړې دا هم نشته. او وي خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې، په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې، په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې، په منځ کې د خوږېږي د ملا پټې. او د دنیا دپاره ښه تعلیم افتۍ لکه قارون، خو د مذهب دپاره نه پوهېږي جټې. نو د دنیا ګټه پوره نه شوه رحمانه، نورې وکړه اخرت دپاره ګټې. وي په خپل ځان کې خوند پیدا کړه چې خوند واخلې د جهانه، داسې مه وایه رحمانه چې بېکاره زمانه شوه. او وي څنګه ځان چې د انسان په ټولي بولې، هر انسان ته د انسان په نظر ګوره. او په دنیا کې که د سل چته مکان وي، مکان نه دی، مقبرې ته د مکان په نظر ګوره. نو دوباره دې راتله نشته په دنیا، هم نن دې وار دی که د روغ کړې خو رښتیا. خو که اوچتې مرتبې د چا په کار وي، ښایسته کار دی د دعوت په دې دنیا. او که محنت او مشقت دی، بس د دین دی، په کار نه دی بل محنت په دې دنیا. نو وي دا خبرې زه خپل ځان ته کړم یارانو، نه مې کار نه مې غرض ته په بل چا. خو نوم دا ستا او د بل اخلم، ځان ته وایمه دلګیر مشي که مې نوم واغسته ستا. او وي د قیامت په ورځ به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی وې د فلاني که د فلانه. نو وي اخر کمې خبرې تکبر نه ته ډکړی، دوکه مشي د دې عمر په بقا. که تمام جهان په خپله ګیډه وخوري، یاد به نه شي په درود او په ثنا. که تمامه دنیا واړه سره مل شي، زیاد به نه کړي ستا قسمت په دې دنیا. نو د ورخ نه تېرې اوبه په بېرته، نه جاروزي نه جاروزي، تېر ساعت په بېرته بیا. او تېر ساعت په مثال مړی د لحد دی، مړی چا دې ژوندي کړي په جړه. نو وي ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تېر شو لکه تېر شي یو ساعت د دې دنیا. نو وي ګوره څه شو نن شاهان او سلطانان، هېڅ نیمګړی په چانه شو دا جهان. که هزار هزار پناه شي په یو دم کې، بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران پیغمبر غوندې هستي د دنیا لاړه، دا دنیا ویران نه شوه په هجران. او چې دا داسې خلک لاندې شو تر خاورو، د چا یاد دي ما او تا غوندې سگان. نو بوی د نوم او د نشان پاتې نه شو چې دعوې به یې کړي د نوم او د نشان. که غلبیل کړم د تمامې دنیا خاورې، بیا به نه مومم دا راو شاه جهان. چې به ته په دواړو سترګو ښکولولې ګوره څه شوې هغه خولې هغه لبان. وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان، چې مدام بیا په قربان قربان بللې. نو وایي نن دې غږ در باندې وکړو چې قربان. نو وایي ځکه زه عبدالرحمن